أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. सूरत हूद मक्की सूरत तरतीब दे सूरतों के 11 नंबर दे पस दे सूरत यूनुस ना और नज़ूल के 52 नंबर पस दे सूरत यूनुस ना नाज़िल शवे दे। सूरत की बयान द सलोर मसलो। अवला मसला अल इबादतु लिल्लाहि वहदा। दूसरा मसला अल आलिम बिकुल्लि शैइन हुवल्लाह। अवला मसला तरगीब बित्तबलीग और तसली जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता। दे सलोरो मसलो वजाहत दफारा अदिल्ला अकलिया वाक़यात दानबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगा ज़िक्र कई। अलिफ लाम रा अल्लाह कोईगी बमानद देवरो किताब दायो अजीम किताब दे ओहकमत आयातुहु हिकमत ना ढकड़े शिवी दे आयातुन दी किताब सुम्मा ब्यादाम वावरई फुस्सिलत जुदा जुदा बयान करे शिवी दी या फुस्सिलत माना जुदा शिवी दी बदलाइल और अहकाम और बाकायदो। सुम्मा ब्यादाम वावरई फुस्सिलत ब्याय तफसील करे शिवी दे मिल्लदुन तरफदा गजातना हकीम जा हिकमतन वाला खबीर और खबरदार ज़ात ते पैगाम सदे बास बस कई और दी की दिसो अल्लाह ताबुदो दे हिकमत ना ढकड़े शिवी दी आयातुन दी किताब ब्या दाम वावरई तफसील सरा बयान शिवी दी आयातुन दी किताब द तरफदा गजातना चा हिकमतन वाला खबरदार ज़ात ते। मसलब के दादा अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह नाज़िल शवे बदे मसला दे च बंदगी मन कवई तासो सेवा दा अल्लाह न दे इच्छा। इन्ननी लकुम मिन्हु नज़ीरुन यकीनन ज़ो तासो द पारा दा अल्लाह द तरफना यरा दर कौन के और ज़ेरे दर कौन के वानिस्ताबिरु रब्बकुम और दाम दर तवाम चबखना उगाड़ई दखपद रबना अनिस्ताबिरु रब्बकुम सुम्मा तूबु इलैहि ब्या तौबा बासी अल्लाह ता युमत्तिउकुम मतान हसना नुसका बदर की अल्लाह तासुता पायदा बदर की पायदा खिस्ता इलाजल मुसम्मा तरगनेटे मुकर्ररे वयुति कुल्लज़ी फज़लिन फज़लहु और बकड़े शिहार खावंद गरा मलता गरा बदलदा मलद व इंद वल्लव अवगता सेराजुको व इन्नी अखाफु नज़यरीगम अलैकुम पतासो अज़ाब यौमिन कबीर द अज़ाब दरजिलुइना इलल्लाहि मर्जिउकुम खास अल्लाह तवापसिस्ता सुदा वहुवा द अल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर फारियो शिबांदे कुदरत लरुन के दे अला खबरदार इन्नाम यकीनन दा खलक
یسنون صدورهم رانغاړي خپلې سینې لیستعفوا منه د پاره دې چې دی پټ شي د الله نه الا خبردار الله نه نشي پټې دی حين یستعشون ثيابهم کله چې دی پټيږي بخپلو کپړو کې یا علمو بود الله ما باغسو یسرون وما یعلنون اغا چې دی پټ کوي او چې دی ښکارا کوي انه یقینا دا الله علیم بوزا خبردار دے بذات الصدور د پسینو پپټو رازونو باندې الله دا غینم خبر دے وما من دابت نشته یو زنده سرګرزیدون کې په دې ځمکا الا علی الله مگر په الله باندې رزق روزي دا غدا د وجه د مهربانه د الله نا ويعلم بود الله مستقرها فزاید قراری ومستودعها او با ما زائد امانت داو کلن بی کتاب مبین دارسد اللہ پہ علم کے محفوظ دی وهو الذي خاص الله اغذات خلق السماوات والارض پیدا کړی دي اسمانونه او زمکا په سته ایام پاندازې د شپږ ورځو وکانا عرشو علی الماء او عرش د الله مخکې د اسمان او د زمکنا علی الماء د عمود پاسا ليبلوکم ایکم احسن عملا د بارر دی چې او خی الله تاسو ته چې کم یو دې پتاسو کې خسته عمل والا ولا ان قلت انکم مبعوثون من بعد الموت ولا ان قلت او کچری تو اوای دی خلقو تا انکم یقینا تاسو مبعوثون را پورته کولې بشي من بعد الموت پس د مرګنا ليقولن خامخوایبا کسان چې کافر دي ان هاذا ند استادا بیان الا سحر مبین مگر دا خو جادو د ښکارا ولا ان اخرنا غنوم الغضب او کچری لری کومنګا اے رستو کومنګا د دین عذاب الا امه معدودتن تر هغه مودي شمیر لشي پوره الا امه معدوده تر هغه نیټه معلومه پوره لا یقولن خامخ وای بدئی اعتراض بطور ما یا بسو او چابن کدی لرا خندا بگئی سشی بانکو دے غذاب لرا الا خبردار یوما پا غرز باندے یاتیہم چراشی دیتا عذاب لیس مصروفن عنہم نبی اڑو لشوید دینا پا استاقت نبی دی اڑو لشی نیتی سوک اڑو لشی لیس مصروفا عنهم نبی اڑو لشوید دینا پا استاقت وحاک بهم او چاپیر بشید دینا ما کانو بی استازعون آج دیور پوری خنداگانی گئی ولئن اذقنا الانسان او کچری اسکو منگ پا انسان مشرک مننا دخبل طرف نا رحمتن صد دنیا خوشحالی مال ولورکو راحت ولورکو صحت ولورکو ثم نزاناها بیایت منگراخ کو منو ددنا انہون یقین انداز کس لیعوسن کپور خامخا نا امیدی کون کشی نا امیدشی کفور او ناشکری بیا ولئن ازقناہو او کوسکو منگا دے انسان مشرک تا ناما آس نعمت بعد ذرع فزد ضرر نامت ست اونچ رسید لیدتا لیقولن خام خوائی دے ذہب السیئاتو لاڑل زمان ٹول تکلیفنا ذہب السیئاتو لاڑل زمان ٹول تکلیفنا زمان
غنی مانا زما پزور انہو یقیناً دے لفرحن تکبر کون کے فخور او پخر کون کے احسان زبادن کے الا اللذین مگر آکسان صبرون چغی صبر کڑے دے وعمل الصالحات او اعمال نیک کڑی دی اولائک لهم مغفرتن دا کسان دی لرا بخششتے دا گناہنو و اجر کبیر او دی لرا اجر دے دیر لوئی فلعلکا نشاہد اے حبیبا تارکون باز ما یوحا الیکا فس آیاتو پر خودن کے بیان دا باز اغا مسلو چتاتے وحی شویدہ وزائکن بھی صدرکا او تنگیدن کی دا داغے پر رسول باندی سینستا وزائکن او تنگیگی پدے بیان صدرکا سینستا ان یکولو ددی وجنا چه داخل کوائی لولا انزل علیہ کنزل ولن دے نازل شوے پد یو خزانہ او جاء مغہو یا ولن دے راغلے دسرا ملکن یو پرشتہ یو ملک حبیبا انما انت نذیر ستا کار خدا دے انما یقیناً انتا تو نذیر تو خیر ورکون کے واللہ او اللہ علا کل شیئن وکیل فہر یوشی باندے وکیل ذموار دے ام یقولونا آیا دا خلقوائی ابتراہوں ددا قرآن دزان نجو کڑے دے کل حبیب اوائے دیتا فاتو راڑی بعشر سورن لسورتنا مثلی بمثل ددی قرآن مفتریات چاود زان نجوڑ شوی ودعو او طلب کئی راو واڑی من استطاعتم آسوک چتا سے وصل رئی من دون اللہ دالان علاوہ ان کنتم صادقین کتا سورشتی نیئی فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُ لَكُمْ نکچر دیستا خبر انمنی فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ نُقَدَئِ نشی قبلو لے خبرستا نفعلمو پوشا یقینو کا فعلمو پوشا انما یقیناً انزل بعلم اللہ نازل شوے دے دا قرآن نازل شوے دے فوحد اللہ سرا وَأَنَّ اللَّهَ يَقِنًا اللَّهَ انزلا نازل شوه دے بعلم اللہ پوحد اللہ یا بعلم اللہ پا علم خپل پا استداد ستا اللہ را لے گلے دے یا بعلم اللہ مانا پا خپل نگرانائی سرا وَاللَّهَ إِلَهَ إِلَّا هُ مسئلہ پا کسدا نشتے مددگار نشتے حقدار دا بندگائے اللہ ہو مگر صرف اللہ دے فَهَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ نو آیا یہی تاسو غاڑ کے خودن کی اللہ دا فَحَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ نو آیا یہی تاسو غاڑ کے خودن کی اللہ دا یا یہی تاسو اسلام قبل ان کی من کان یریدو آغا سوک چی ارادہ لری دسا الحیات الدنیا د جوند دنیا اے د دنیا د جوند ارادے دا وزینتها او د دنیا د ڈول ڈال د سامان ارائش نوفی الیہم پورا ورکڑے شدیتا آمالهم بدلد آمال د دی پیا بدی دنیا کے وهم پیا لا یبحثون او دینا پدی کے با اس کمے انکڑے شی کمے بدن کیگی جس غواری خو اولائک اللذین لاوی دغا کسان لیس لهم نبی دید پارا بالآخرت باخرت کے الا النار مگر اور وحبتا او برباد بشی ما سنعو آغس زدی جو کری دی دلتا یا وحبتا مانا بے پائدی او بے اثر دی آغا سچ دی کھڑی دی وباطلن او بالکل ختم برباد دی ما کان یعملون آغا چدئی کم اعمال کھڑی دی اب من کانا آیا آغا سوکا چاگا دے علا بینتن پخکار دلیل باندے من ربہی دا طرف دربنا ویتلوہ شاہدن اور پس شو یو گواہی کون کے اے دا اللہ دا طرفنا ومن قبلی او مخید دینا کتاب موسیٰ کتاب دا موسیٰ علیہ السلام
اماما پیشواو ورحمتا او رحمتو اولائک نو دا کسان یؤمنون به اغی ایمان راوڑی پدی قرآن یؤمنون به اغی ایمان راوڑی پدی قرآن باندے یا پدی مسئلہ دا توحید باقی غٹ درسونو کی مسئلے گھر ترجمی بیا کو یا بلا آیا ار آغا سوکا چه دے بخکار دلیل دا طرف درخ بلنا قرآن پس روان دے اور پس شوے دے سوکا گواد طرف دا اللہ نا چاگا سوک دے جبریل علیہ السلام یادا سکو ہاں مخد دینا کتاب دا موسیٰ علیہ السلام آم پیشواو اور رحمتو اولائکانو دا کسان ایمان راڑی پا دے قرآن او چاچے انکارو کو دے قرآن نا من العذاب دا غڈلو مختلفونا دا مختلف ڈلو دا کافرونا فالنارو موغدو نو اور زائد دائی دے اور زائد وادی دائی دے فلا تقوم کے گتو اے مخاطبہ پی مریتن بشکی منو ددی قرآننا یا ددی مسلینا انہو الحق دا قرآن گورے رشتینے دے من رب کا ساد رب دا طرفنا ولیکن اکثر الناس لیکن زیاد خلقنا لا یؤمنون غی ایمان نراڑی دا وجہ دزد او دا عنادنا ومن ازلمو سوک دلوی ظالم ممن دا غچانا افترا چی جوڑی غل اللہ کا زبا بالا درو اولائکا دا درو جن یورزونا پیش بکڑے شی غلا ربیم پخپل رب ویقول الاشاد او ابوائی گواہان ہا اولائی دا خو آغا کسان دی ابوائی گواہان ہا اولائی اللذین دا خو آغا کسان دی کذبو علی ربیم چی در ہوگو نسبت کو خپل رب دا علا ابویلشی لعنت اللہ لعنت دا اللہ دی علی الظالمین پا ظالمانو باندے الذین ظالم سوک دے آکسان یسدون غن سبیل اللہ چی خلق منکی دا اللہ دلارنا ویبغونها غوجا او تالاش کئی بدے کے کو گوالے بکی لٹئی وهم بالآخرت یوم دید آخرتنا هم کافرون منکر دی اولائکانو دا کسان لم یکونو ندیدئی معجزین فی الارض عجز کون کی اللہ لرا یعنی دا اللہ نا تختی دے نشی یا معجزین فی الارض ندیدئی کمزوری کون کی اللہ لرا چی او با تختی منڈ بکی وما کان لهم او نبی دی لرا من دون اللہ دا اللہ نا علاوہ من اولیاء اے سوک دوست یذاب لهم العذاب دو چن وشی دی لرا غذاب ما کانو یستطیعون السما نو دی چی طاقت لرا دا حق اوریدو حق بے بد لگے دو ما کانو نو دی یستطیعون السما چی وس او طاقت لرا یا غوگ کے خدا دے قرآن دا وما کانو یبصرون او نیلی دا حق لرا اولائک اللذین داغ کسان دی خسرو انبسام تاوان کیا چولی دی اقبل زانونا وزولغنهم او رقبشد دینا ما اغامال کانو یبترون چی دی دزان نجوڑا انکیو لا جرما خامخا یقینن انہم یقینن دی پی الاخرت پا آخرت کی لا بدda لا شکا دائی باخیرت کے امال آثرون اے پورا تاوانیان بھئی ان اللذین یکننا کسان آمنو چراوڑے دے ایمان وعمل الصالحات او عمال کڑی دینا کارا وآہبتو الى ربهم او عجزی کڑی دا خپل رب دا اولائکنو دا کسان اصحاب الجنت خامندان دا جنت تی هم فیا خالدون دائی بابدے کیا میں شد پا رہی مثل الفریقین مثال دا غدو ڈلو کل آما پشاندڑن والاصم یو ڈلد کافر دا بلا ڈلد مسلمانانو دا دائی مثال سنگا دے کل آما والاصم پشاندڑن او دکن والبصیر والسمیع پشاندلیدن کی اوریدن کی حل یستویان مثلا آیا دا دوڑ برابر دی پا مثال او پا صفت کے اپلا تذکرون
ول تاسو بن او نصیحت نالی ولقد ارسلنا نوحا تحقیق سرا لګلو مونږ نوح علیہ السلام الی قوم خپل قوم دا چلاړ وی انی لکم زستاسو د پایدې د پارا نذیر مبین ير در کون کې مخکارا الله تعبدو الا الله پیغام می دارا وړه دې چې بندگی بن کوي سوا د الله نه د اچا انی اخافو زیریکم علیکم بتاسو عذاب یوم علیم د عذاب درز دردناکنا فقال الملأ الذين او غټایټوا کسانو چې کافرو من قومي د قوم ددنا ما نرا کان وینو مونږ تعالی الا بشرا مگر بنی آدم مثلنا پشان زمونږه وما نرا کا او وینو مونږ ستا تابدار الا الذين مگر آکسان هم ارازلنا چاغه پمن کې کمزوري خلق دے بادی الرأی اے سرسری رائے والدی وما نرى لكم علينا او نوینو منگا تالرا فخبل زانو من فضل سورواله بل نظنكم کاذبین بلکہ گمان کوئی تاسو بل نظنكم کاذبین دا اعتراض سلورم یو کو بل نظنکم بلکہ گمان کو من بتاسو کاذبین اے دروغ وینکو قالا نوح علیہ السلام ورتویلیو یا قومی اے زما قوما ارائیتم آیا تاسو بکر کڑے دے ان کنتو علا بینتن کہ ارچریم زو بخکار دلیل دا طرف دربنا واتانی رحمتن اور آکڑ دے ماتا نبوت من غندی دخبل طرفنا فعمیت علیکم نظما دا نعمت تاسونا پٹ پات کڑے شوے دے انلزمکموها نو آیا پزور باندے من لیشو بتاسو باندے دا دین وانتم لہا کاریون او پداسیال کے جتاسو دے دین لرا بدگنون کیے ویا قومی اے زما قوما لا اسألکم زنوالم تاسونا پقبل بیان مالن سمزدوری مال ان اجریا ند مزدوری زما الا علی اللہ مگر پا اللہ باندے دا وما انا او نیمزو بطوارد اللذین آمنو جدا کون کے دزاننا آغا کسانو لرا چی ایمان راوڑے دے یعنی ہمز شڑن کے دی لرا دزاننا انہم ملاقو رب یقیناً دی ملاقات کون کی دی خپل رب سرا فیشکوننی نبیا بال تزما شکو کئی ولیکنی اراکم لیکن زتا سوینم قومن یو قوم تجلون چید جہل کارونا کوئی ویا قومی اے زما قوما مائی نصرنی من اللہ سوک دے چی امداد بہو کی زما دا غذاب دا اللہ نا ان ترتهم کز اشڑم دی لرا اپلا تذکرون نو آیا پسولی پن قبل ویتاسو ولا اقول لکم اما خون دیویلی تاسو تا غندی خزائن اللہ چما سر اختیار دا خزانو دا اللہ دے ولا عالم الغیبا او ما خدا ندیویلی چیز پویم پا غیبو ولا اقولو انی ملک او ما خدا ندیویلی تاسو تا چیز یما پرشتا ولا اقولو للذین تزدری اعینکم ولا اقولو او زدام آدام ندی ویلی للذین فابارد آغچا تزدری اعینکم چغس پک لگی استاسو پسترگو لن یؤتیہم اللہ چور بن کی اللہ دیتا خیرن خیر اللہ عالمو اللہ خبو دے بما پاغ اخلاص پی انفسیم چر دی پزڑنو کی دی انی ازل من الظالمین انی یقیناً دا خصوص دا خیال امنکو کمی اوکا ازل من الظالمین سمطلب دے کما دای ببارک دا تصور وکا چې دای د خیر نه معلوم دي نو دا تصور خو ظلم دی نو زه خو دا تصور کوم نا او تاسو وایي نو تاسو غټ ظالمان یې تاسو ظالمان یې چې زما ملګرو تبدوای کوم ته تاریخ قالو قوم تبیانو هو انو علی السلام قد جادلتنا فاکثر تجدالنا ډېر دې کړم سره جګړې قد جادلتنا تا خو سره جګړه شروع کړه بیا وته په اکثر تجدالنا ډېر زیات دې
وکړه موږ سره جګړه فاتنا راوړه موږ ته هغه عذاب چې ته موږ یاره ان كنت من الصادقین کای ته د رښتینو نه قالا نو علیہ السلام انما یاتیکم به الله رب ولی تاسو ته دا غضب الله ان شاء کو غواړي الله وما انتم بمعجزین او نه تاسو بچ کی دونګي د غضب د الله نا ولا ينفعكم فائدہ نرسي تاسو ته نسخي خیر خوای زما ان اردتو کز ارادوکم ان انصح لكم چ خیر ولټوم تاسو ان کان الله یریدو کچری الله تعالی اراده کوي ایوویکم چ گمراه او ساتي تاسو لرا هو ربکم ناغستا سرب دے و الیه ترجعون او خاص او تبتاسو ور اوګرځول شي ام یقولون آیا دا خلق وای ابتراهو ددا قران د ځان نه جو کړل قل حبیب او آیا ان ابتریتو فرزان کما د ځان نه جو کړی فغلی اجرامی نو په ما باندې سزا د جرم زما دا وانا بریء ز بیزار یم مما د اغنا تجرمون چې تاسو کوم جرمونه کوئی و اوحی الی نوح وای اوکړې شو نوح علیہ السلام دا انه یقینا لا یؤمنا هرگز ایمان نراړي من قوم کا استاد قومنا الا مگر من قد امنا ما سیوا دا کسانا چې ایمان راوړې دي فلا تبتئس نو مغبکیگا بما كانوا يعملون فاغ کارونو چې دایې کوي وسنغل پلقا جوړه کښته به اغیوننا زمنګ پنه ګرانای واخینا او په تعلیم زمنګا ولا تعاتبني او شبارس مکو ماتا تو باردا خلقو کے ظلمو چ ظالمان دی انهم مغرقون یقینا بدای فیصله د غرق کړي شوی دا ويصنع الفلکا وکانه يصنع الفلکا او ادا نو علیہ السلام چې جوړولې کیشتای وکلما هر کلا مره چې تیرې د باغلې په خادد کې ملا اون یو وډلا من قومي سرداران د قوم د سخر منو نټو کې به کولې نو علیہ السلام پورې قالا ویلو نو علیہ السلام ان تسخروا کتا سنن ما سره خاندای فإنا نسخر منکم من بدر سره معاملې د ټوکو کو کما تسخرون لک سنگ چتا سنن منگ تھر خاندئی فسو پتالمونا نبازر دے چھ معلوم بکی تاسو آغا چالرا یاتی ہی چرا شیوت عذاب یغزی ہی چرا سواب کی آغلرا ویحلو علیہ او نازلی کی بپدائی باندے عذاب مقیم دو امیش گرائے حتی تردے اذا جاء امرنا تردے چراشی بے صلح زمنگا دا غذاب وفارت تنور او جوش اوئی تنور جوش اوئی عباد سردز مکنا قلنا کل چراشی واد زمنگا اذا جاء وعدو و اذا جاء امرنا کل چراشی حکم د غذاب زمنگا وبارت تنور او جوشوی اوبا د سر د زمکینا یا جوشوی تنور جوور زای اغیت تنور یا اور چبک بلیگی دا قلنا نمنگ وی احمل پیها سوار کئی بدی کشتای کی من کل زوجینی دا ہر قسم جوڑونا اسنینی دعا مذکر او مونس و آلکا الا من سبق علیہ القولو او کینو بدی کی آل خفل الا سوا دا اغچانا سبق علیہ القولو چې مخکې علی کله شوی دا پاغی فیصله د غذاب ومن امنا او هغه څوک کې نه وچا چې ایمان راوړي اتب په اهلک باندې وما امن ما او ایمان نو راوړي دا په ملګرتیا کې الا قلیل مگر لګو خلقو وقالا او ویلو الله امر د الله د طرفنا وقال اركبوا فيها امر دا اللہ دا طرف نہ اوشا چسوار شای پدی کشتای کے بسم اللہ بنوم دا اللہ مجرائها روانے دل دا کشتای دی و مرساها او ادر دل دا کشتای دی
इन रब्बी यकीनन रब ज़मा लगफूर रहीम खामखा बखना कौन के और मेहरबान दे। वदा किश्ता तजरी रवानवा बेम और दई पकियो पी मौजिन पचपो के कल जिबाल चगा चपे पशान दगरुन बांधे वनादा नूह आवाज वर्क नूह अलैहिस्सलाम ने बनाओ पल जुई के नान ला वकाना औदा बचे नूह अलैहिस्सलाम फी माजिलिन पयो तरफ द किश्तैना दे मतरी फी माजिलिन उदे द प्लार द दीन ना पअल प्लार वतवी या बनैया ए बचिया इरकब मागना राशा मंगसका मन ईमान रावड़ा राशा मंगसका इरकब मागना मंगसर सूर किश्ता की वला तकुन औ मकेगा अद काफिर उमल करे काला नो उविदी जुए सावी इला जबलिन पनानी वमज़ा ज़रदे चिपनाई बा आसिला कमज़ा इला जबलिन योगरता या आसिमुनी बचपा किमालरा मिनल माई दुबुना काला नु अलैहिस्सलाम तवीला आसिमुल यौमा निश्ते बच के उनके नंदरा सोक मिन अमरिल्लाह द गज़ाब द अल्लाह ना इल्ला मर रहिमा मगर आगा सोक चागा रहम कई अवगा अल्लाह दे वहाला बैनाहुमा और आला पमियंज दई की ओ चफा फकाना मिनल मौरकी नशदे द गर्कलेशोना जी गर्क वकीला औलशु या अर्दो एज़मकी अबलिगी तेरे कामा की उबो वया समा ओ ए आसमाना अकली बंद का उबो वगीज़ल माओ उचकड़ेशी उबो वकुजियल अमरो पेरकड़ेश गज़ाम फैसला उचवद गज़ाम वस्तवत अलल जूदी औ उदरे द किश्ते पगर द जूदी वकीला औ चगशे बुअदन अलाकत दे लिल कौम ज़ालिमीन अलाकत दे द पारा द कौम ज़ालिम